محمد یوسف امینزاده کارشناس سیاسی را برای بحث روی وضعیت سیاسی کشور و نگرانی های مردم در استودیو با خود داریم. زازای صاحب به شما خوش آمدید. من سلامت باش. مردم نگران سرنوشت خود هستند. آیا امیدواری بر آینده وجود دارد؟ من نه. گوری امیدواری ده راتلونکی بارا. دغه څو برخې لري، اقتصادي برخې لري، امنیتی برخې لري، ثبات په هیواد کې د موږ یووالی، کار، بار، روزګار، دا ټول هغه مسایل دي چې واقعا خلک د دغې تشویش لري. باوجود دې چې د طالبانو چارواکي همیشه خلکو ته ډاډ ورکوي، مثلا د امنیت په باره کې نن سبا الحمدلله جګړه نشته، خلک نه وژل کېږي، زلمیان نه وژل کېږي. دا یو ډېره لویه خبره ده چې امن شته. خدای دې وکړي چې دا امن دایمي پاتې شي، او د دې امن دایمي ساتل هم د ولس او د حاکمانو د دواړو مسؤلیتونو مکلفیتونه دي. یو تغییر راغی، یو بدلون راغی. په دغه بدلون کې ډېرې زیاتې ستونزې د طالبانو په واکمنۍ په مټ ورپراته دي. د خلکو خوشحالېدل، خلکو ته هیله بخل، د کار مسایل، د وظایفو، د دوی حقوقو، هغه هم چې د شریعت سره، د قرآن سره، د خدای سره، او د موږ د ملي منافعو سره، د موږ فرهنګ کلچر سره نو څه مخالفت ونه لري. دوی مجبور و مکلف دي چې ځکه چې دوی د خلکو دپاره حاکمان شوي دي، دوی د موږ مشران دي، او دوی مسؤلیتونه لري د خدای په نزد، د ولس په نزد. نو په ټولنه کې نبض د ټولنې چې ټولنې په څه خوشحالېږي، دی باید دوی ته باید متوجه اوسي. زه فکر کوم چې دا یو طبیعي حالت و چې راغی، خواشینوونکی ده، خو یو طبیعي حالت راغی، یو تغییر راغی، او بیا دا مقابل دي د نړیوالو د همکارۍ سره، او د نړیوالو کوم ستونزې چې دوی د موږ سره لري، د موږ نه کومې غوښتنې لري، همداشان موږ هم د دوی نه غوښتنې لرو. زه فکر کوم که چېرته نیت اراده د دې موجوده اوسي، نو موږ به ډېر زر ثبات پیدا کړو. اقلا یو وخت په کار ده. همدغه طالبان چې دوی وایي، نو دوی مسلمانان دي، اسلامي نظام ده، دوی په خپل قول ژبې باید ودرېږي، او چې ونېدرېږي خو بیا ولس ترنه خفه کېږي. نو زه به داسې فکر کوم، ما نظر داده، پیشنهاد داده هیوادوالو ته، هموطنانو ته، چې هر شی وخت لري، لږ وخته هغه ورکوي، چانس ورکوي، وګورو چې څه کېږي. هر شی هم یو دم هم نه شي کېدای داسې لوی بدلون. او موږ هر څه وروسته تقریبا میاشت شوې ده، که نه په میاشت کې داسې ستونزې پیدا شوي دي، نور هم شاید زیات شي. زیاتره ستونزې اقتصادي دي. امین صاحب، حالا که نزدیک به یک ماه میشه از حاکمیت طالبان، از روز اول تا حالا امنیت افغانستان تامین است، هیچ حادثه امنیتی بزرگی نداریم. بله. اما فقر زیاد شده، بیکاری زیاد شده. شما فکر میکنین که امنیت همه چیز بوده میتونه؟ گوره ده امنیت صرف در نده چې گوره ده سر و مال و ده زان ده ده طول و ساتنه. امنیت اقتصاد مهم پا امنیت که دیر زیاد ستر رول رو بوله شی. گله که کلا چه مثال چوک وگیوی اغا بو غلا نکی، اغا بو حساب خیوی، اغا بو جوان بانده جوان تا بو خوشحاله وی چه ما ده گزاره کیگی، او بچیان ما پا گیری ماره دی، او ده وکمنان و مسئولیت ده. نو دا مستقیما تړاو لري د بې ثباتۍ سره، د امنۍ سره. همدا چې زه یو فزیکي امنیت ده او یو رواني امنیت ده. اوس فزیکي امنیت شکر دې شته ده، رواني امنیت هم باید وخت وګورو. وخت ده چې فرصتونه لرو. موږ چارواکي، طالبان چارواکي دا وخت لري، فرصت لري چې یعنې د کوم وخت مثلا تاسو ته ووایم چې موږ تاسو یو نیالګی لکه وخه خوي، دا نیالګی باید هغه په څومره وخت کې باید میوه ونیسو؟ او که ووایو چې دغه میوه نه په درو میاشتو کې موږ ته راکړه، دا مې امکان نه لري، دا هم ښه کار نه ده. او که هغه خپل وخت تکمیل کړي او بیا هم دوه درې کاله څلور کاله انتظار و، دا هم
مشکل کار د خه کار نه ده نو د ما چیرنه دی وضعیت نه دی حالت نه دادا چې زه اقلن په ډیرو برخو کې خصوصا اقتصادي برخو کې ز تر درو میاشت نه تر شپږ میاشت پورې چې مونږ بیرته مغه اقتصادي غته ورزو وخت په کار ده د خلکو د اقتصادي مشکلات په خوا هم موجود وو مونږ تاسې نن نه ده په افغانستان کې اوسېږو خو اوس لږ تاثیر زیات کړی ده مثلا زیاتره خلک مامورین دي معاشات نه لري ای مونږ تاسې که وسلوال پوز و امنیتي ادارې و هغه هم په دو درو میاشتو مخکې حکومتو کې به هم تا بعض ځای کې تر شپږ میاشتو پورې دوی ته معاشات نه دي ورکړي نو هیله مند یم چې د وخت تېرېدو سره د مونږ واکمنان د خلکو د هوسا ژوند دپاره هڅې باید وکړي او نړیوالو نه هم غوښتنه ده مثلا دغه کوم همکاری چې اعلان شولې تقریبا څه د پاسه یو میلیارد ډالر که نه دوی هلته وایي چې دا د افغانستان د خلکو سره دي بیا هلته د واکمنانو طالبان ته وایي چې تاسې دا وکړئ اوس دا هم یوه هغه ده چې تاسې خلکو سره کومک کوئ که د یو هغه څه حکومت سره کوئ دغه هم یو مشکل پېښ کړی دی زه هیله مند یم چې نړیوال همکاري د خلکو سره باید واوسي ځکه مونږ په نړیوال باندې حق لرو دا ټول مسایل مونږ ته نړیوال راته پېښ کړي دي جګړه نړیوالو دلته هغه کړې ده توده ساتلې ده تمویل کوونکي نړیوال او د سیمې هېوادونه دي ما همیشه ویلي دي چې مونږ خو نه داسې فابریکې د وسلې لرو نه دومره توانمندي لرو چې مونږ دلته تروریزم ته رشد ورکړو تقویه یې کړو او بیا نړیوال دې مونږ نه هغه وي په تشویش وشي نه نړیوال وروره ته نو بیا داسې وکړه وروره ته خپل مکلفیت ادا کړه ته خپل مسؤلیت ادا کړه او افغان ولس به خپل مسؤلیتونه ادا کړي او واکمنان مو باید خپل مسؤلیتونه ده دا مشترک یو غدا کار ده چې د نړۍ د ثبات لپاره د سیمې د ثبات لپاره د مونږ د هېواد د ثبات لپاره باید په ګډه دا مخته یوسو امین صاحب ای که افغانستان اکثریتش مردم فقیر است طالبا با در نخستین روزهای حاکمیت خود گفتن که به زودی بانک ها باز میشه شما فکر نمی کنین که از امی ابتدا تعهد شکنی میکنن و در صورتی که وضعیت اقتصادی همه تو ادامه پیدا کنه امنیت فعلی که داریم فکر نمی کنین که آهسته آهسته از دست طالبا کنترل امنیت بر هم خواد خورد؟ بانکی سیستم اقتصادی سیستم دغه ټول یو بل سره ټول مسایل تړلي دي ګوره یو دا ده چې مثال ما امانت دی د بانک سره نو بانک د ما امانت یې څه کړو زه خو پروا د دغې بانک نه لرم بانک محفوظ ترین ځای و چې مثال خلکو بانک خپلې پیسې امانت کېښودلې او دا پلمې د مونږ ته مه کوي ولس ته دې دا پلمې نه مه کوي چې وضعیت داسې ده زه د تا د وضعیت زموار نه یم ما پیسې دي بانک مې د سیخې مهرباني وکړه ما پیسې راکړه صحیح ده او که ته امانت خیانت یې نو دا خو بیا هغه نه ده دا د خلکو هغه ده څه وته حق ده چې باید وی غواړي او دوی مجبور مکلف دي چې د خلکو هغه حقوق باید ورکړي وخت چې د خلکو حقوق ته نه ورکوي بیا کوم نظام شوي بیا د کوم بانک شوي که نه د اقتصادي نظام نو بیا تا درست نه ده په هر شکل چې کېږي د خلکو د امانت پیسې دي که هغه د تجار پیسې دي هغه که د عادي وګړي پیسې دي که د چا معاش په بانک کې پاتې ده هغه کارتون یې ورکړي وو که نه دا د خلکو حق ده د خلکو حق باید زر ته زره باید دا مسله باید حل شي تاسو ویلي چې هغه ده بیا هم زه وایم چې داسې وضعیت راغی داسې وضعیت باید نه وای راغلی ځکه سوله خو ونه شوه که نه داسې وضعیت باید نه وای راغلی خلک باید نه ځورېدلی دا مکلفیت به د تېر حکومت په غاړه هم ده او ډاکټر صاحب اشرف غني یا ما ومني یا تاسې نوم هر څه ګډ وډ کړل که نه ټول برنامې ټول پروګرامونه ګډ وډ کړل وي چې نه تا نه ما او دی لاړو خپلې بیبي ګولو سره د مسؤلیت ده ته هم ورګرځي چې ولې داسې وضعیت راغله یعنې دغه وضعیت د دغې وضعیت مسؤلیت خلک نه لري تاسې لري تاسې واکمنان لري تاسې چارواکي لري ولې مو داسې توجه د وضعیت ته ونه کړله یعنې په یوه حساب نه بخونکې ده دا مسایل که نه بخونکې ده چې څنګه د دغه هېواد سرنوشت او د افغانستان سرنوشت په دغه حد ته تاسې راولئ نو حقوق مونږ حقوق شته دي د خلکو حقوق شته دي غوښتنې شته مشروع غوښتنې دي قانوني غوښتنې دي زه هیله مند یم چې واکمنان اوس مثال طالبان وروڼه په کوم فکر کې وو یعنی خو اوس خو دا حکومت مو ونیول اوس څه کوئ خلکو سره
کنه نو زه لمن يم چې دغه تکلیفونه مو زیات نشي اقلن په یوه میاشت کې نه دغه ټول مو مشکلات به حل شي. نگرانی های هم وجود داره که گفته میشه گروه داعش و القاعده در آینده های نزدیک فعالیت خود در افغانستان آغاز میکنن و به یک تهدید بزرگ مبدل میشن. آیا واقعا افغانستان جنگ دیگری در انتظار افغانستان است؟ ما که تاسی پیادوی بار بار من دلت بحثونه کردی دی ما سر تشویش دل خوا هم و او سامشته زکر ما مخکې ویلي چې تمویل کوونکی د دغې جګړې افغانان نه دي، د بهرني هیوادو نه دي او نړیوال دي. هیڅ بهرني هیواد، هیڅ نړیوال موږ ته دا تضمین نه دی راکړی چې دوی به مداخلات بندوي، دوی به ډلو ټپل ته وسلې نه ورکوي، دوی به چا ته مثال ځایونه نه ورکوي، پټن ځایونه چې هلته دوی تجهیز شي، تمویل شي، روزنه وکړي. داسې تضمین نشته. وخت چې داسې تضمین نشته، ګواښونه شته او داعش یا نوری ډلی یا نوری ډلی د ګواښونه شته دي. کیدای شي چې زموږ د طالبانو حکومت د ګواښو سره مخامخ شي، د ستونزو سره مخامخ شي. داعش یوه لوبه ده، داعش حضور لري. اوس مثال د نوو طالبانو په حکومت کې په هوایي ډګر باندې برید که نه د چا وکړو خو د داعشیانو وکړو که نه د څوک د چا څوک تجهیزوي، څوک تمویلوي وي. دا هغه مسایل دي چې خورا مهم مسایل دي د افغانستان دپاره. ما مخکې د ته ویلي که چېرته نړیوال غواړي چې د سیمې هیوادو یا د نړۍ ثبات امنیت خوندي پاتې شي، نو لطفا لطفا د مو مشروع غوښتنه ده چې مداخلات مو بند کړئ، ډلو ټپل ته وسلې مه ورکوئ او افغانستان ته مه رالیږئ. بله خبره د موږ تاسې مهاجرین دي، اوس خو اسلامي حکومت ده، نو موږ باید ډېره هڅه وکړو چې خپل مهاجرین به خپل هېواد ته، ځکه چې د مهاجر نه په هره نړۍ کې خصوصا په ایران او پاکستان کې ډېرې غلط استفادې ترنه کېږي. نو هغه دوی مجبوریتونه غلط استفادې کېږي. نو زه هیله من یم چې دغه ټول مسایل ته موږ د افغانستان د ثبات او د نړۍ د سیمې د ثبات لپاره موږ باید توجه وکړو او دغه ځای کې نه تنها چې موږ مکلفیت دي، د سیمې هېوادونه او نړیوالو هم مکلفیت دی. ما بار بار ویلي دي روسانو مداخله اوس هم شته، وا هم د ایران وا، د پاکستان وا، د ایران وا، د عربي ملکو وا، د خو د نړیوالو ټولنې غړي دي. پس بنان دوی که چېرته خپل وظایف مکلفیتونه ادا نه کړي، په مغه بینالمللي ټولنې په هغه حرف و عناناتو و کله کوم مواردو باندې یا مواداتو باندې چې توافقات موجود دي، ولې دوی سترګې په پټوي؟ ولې افغانستان ته دغه درې څلوېښت کاله چې چېرته د خدای لنډغر دی، د خدای لوچک خلک دي، دی وسلې ورکړي، تجهیز ورکړي او راځه او دلته هېواد ړنګ کړه او خلک وځوره او خلک مړه کړه. بله خبره دا ده چې دلته مسله ما مخکې همیشه ویلي دي، موږ همیشه جهاد جهاد امان الله خان دورې نه، امان الله خان داسې کوک کېناستو، دا خاین ده، دا داود خان داسې ده، دا ظاهر خان داسې ده، دا نادر خان داسې ده، ناستې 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 او دغه د دین نه غلطه استفاده یا ناپوهي د دین نه دغه بل عوامل دي د دغې بدبختۍ د هېواد ده. نه تنه د اوس سل کلن یو سل دوه کاله تقریبا دغه نه کېږي. ولی دومره خلک ناپوه دي؟ یا مثال جهالت فکر ده. ما بار بار ویلی دي چې دغه بیا هم وایم په د کابل کې یعنی په سلهاو داسې هغه دي، خو هغه د فرخوندې مسله ډېره مهمه مسله وه. دا څوک دغه نه طالبان و نه داعشیان وي، څوک خو همدغه جاهل ولس و چې هغه ځانونه یعنی ولس هم باید ځان اصلاح کړي. داسې نه ده چې طالبان مو کار کوي درته او ولسه ته مو نه اخلاق کوي، نه به پرهیزګاري لري، نه به تقوا لري او ناس به چې زه حقوق غواړم حقوق غواړم. تاسو هم فکر وکړئ، یو سړی بیکاره ده، نه کار لري نه بار لري، جی هغه ته ښځه ورکوي، هغه هم سړی هم هر کال یو دوه یو دوه یو دوه اتا د لسو پنځلسو ماشومانو غیر مسؤولانه چې ته زګوې، د دغه دا خو په ټولنې باندې بار شو که نه. درس نشته، مکتب نشته، ډوډۍ نشته، کار نشته، تربیه نشته، اخلاق نشته، پرهیزګاري نشته، تقوا نشته، دا نه ورښیي، بس دغه ټولنې ته رابسلی دي. نو د دغو غم خو هم باید یعنی هر مور پلار هر وګړی د دغه هېواد سره د مسؤلینو سره سره د نړیوالو سره سره د ګاونډیو هېوادو سره دا مسؤلیت لري چې دا بشري ټولنه باید وژغوري. دا ټولو مکلفیت دی. او که یوه خوا
یو وخت کوم ځان مشکل ځان ته پیدا کړل یا مشکل پیښ شول د زم متاثر کیږي تم مسرت متاثر کیږي نظام می متاثر کیږي یعنی د مکلفیتونه د ټولو دي د ټولو ما وې تا د ټولو مکلفیت او تشویشونه لرو نیوکی کوو غوښتنې لرو وخت بم ورکو او دوی بم باید متوجه شي نړیوال هم باید ته متوجه شي ځکه چې موږ انسانان یو اوس هر څوک د بشر لپاره کوي الله پاک هم دی رب العالمین ده تش د مسلمانانو رب نه ده د ټولو رب ده یعنی یمو عقیده په خدای ده نو موږ هر څوک باید خپل مکلفیت ادا کړو او طالبان ورونه هم باید خپل مکلفیت ادا کړي زه هم باید ادا کړم دا مشترک ول که چېرته دا کارونه کړو اصلي خاصه د ستونزې به وو دغه ژړاوې ده ما مردم ما پیسې نه دارم ما زه ور اقتصاد مې خراب ده او ټول به هله حق و اروپا او امریکا او غرب ته ما شرم هم ده ډېره بد هم ده یمو بډای هېواد ده بډای هېواد تو هم د اوس دروازې خلاصې کړه والله که یو ځوان وګورې او د ځوانۍ نفس خوګوره چې ځوان څه مشکل لري ټوله زه یم سا هغه دی یم لږ عمر مې ډېر شوی ده زه به حوصله وکړم ځوان خواهشات زیات دي او مشروع خواهشات دي نو دغه ته مونږ باید هغه وکړو په ګډه هغه باید وکړو او لومړی وظیفه مکلفیت د مونږ واکدارانو ده امریکا ادعا میکنه که شبکه القاعده در حال دوباره جای پای پیدا کردن و حضور در افغانستان است و برخی از اعضایش به طرف افغانستان در حرکت هستند که میتونه مشکل بزرگی را به امنیت امریکا ایجاد کنه شما چی فکر میکنین که آیا امریکا واقعا بر جا هست؟ در امریکا در خود غرق که در امریکا تو چه خبر شو چه پا حرکت کده تو چه خبر شو چه راضی تو چه خبر شو چه رجان انداغه دی پا افغانستان تا راغلا لپلانکای را داخل شو نو ته زوامړې د څه دپاره یې ته دومره یو لویه ټکنالوژي لرې ناټو دنیا چې د مینځکې په سر باندې یو دومره شیم ته کشفولی یې د ته بېغیرته چیشته یې او تا بیا دغه تا نړیوال یو سیمه ییز هیوادونه چې تا سره ستراتیژیک هیواد ده اوس خو پوښتنه وکړه چې کوم ځینه راداخلیږي نو زه خو سرحدات د چا سره لرم د پاکستان سره لرم ایران ده تاجکستان ده ترکمنستان ده ازبکستان ده صحیح ده دا د کوم دي نه ده دا خو هغه نه دي پریان خو نه دي که نه دا خو د هغه نه دي چې اسمان راورېږي فکر دی تا نړیوال مکلفیت څه ده د پاکستان مکلفیت څه ده د ایران مکلفیت څه ده زه خو ژو اوبل هغه خبره زخمي هېواد یم د تاسې د هغه لاسه الله جهاد دی الله نارې تکبیر الله اکبر خلق وژنې فکر دا هېڅ نه ختم نه شو موږ کوکې وایي چې موږ مسلمانان یو دوی وایي چې نه ګوره دلته شخصي ګټې دلته قومي بانډستان فکر دا جمع داسې وضع دغه قومي بانډستان د موږکان موږ ته چا پړانګان کوي خو دا موږ تاسې افغاني ټولنې کې ژوند کوو په کلي ولس کې ژوند کوو دغه خلک چې ظلم کوي نه روا کوي په افغانستان باندې او شخصي ګورویي سمتي هغه ته لمنې وایي دا څوک دي دا پیسې څوک ورکوي دا چا راباندې حاکمان کړل دلته خو انتخابات هم نه دي شوي داسې انتخابات ټول ټاکنې شوي دي چې ټول افغانستان کنه او دغه په ټول ټاکنې کې چې موږ تاسې زایمان انتخاب کړي دي همدا ولس مسؤلیت لرلو که نه لرلو تذکرې خرڅولې که نه وه نه خرڅولې تاسې تذکرې خرڅولې اوس ژاړئ تاسې ورهوه نه اعلی وکیل ته مو رایه ورکړه نه اعلی وکیل جوړ شو نه اعلی وزیر ته رایه ورکړه تاسې هم مسؤلیت لرئ هلته مو ولې مظاهرات نه کول یعنی ګوره زه یوه معنا دفدلې دا پنس منظر د افغانستان یعنی آینده د افغانستان تاسې نه احساسه کوله آیا تاسې احمقان یئ آیا تاسې واښه خورئ تاسې خو ښه پوهېږئ پر څه پوهېږئ ښه واده غواړئ ښه ډوډۍ غواړئ په دغه نه پوهېږي چې افغانستان په کومې لار روان ده یعنی تا واکمن چې غل شي تا واکمن چې مفسد شي څوک وایي چې زه پنجشیره یم څوک وایي چې زه دا یم زه څوک خو تاسې غرقه کړه ولس د چیغې مه وایي ښه ولس مسؤلیت لرلو که نه پای برقاضي خانې ما تېر کړو شعارونه هم دې ورکول هغه په هغه کې به راکټونه د پاکستان راتلل چا غږ نه کولو موږ ته شاهد یو فکر ده بیا دروغ جوړوئ چې په پنجشیر کې تیارې بمبارد کړی دی بیا د ښارو کې راووځئ فکر دی ده هغه هم زنانه دومره غیرت هم نه لري خپلې ښځې راوباسي چې راځئ ورژنه حقوق وغواړئ او بې غیرته خلکو ها اوس خو راځئ خبرې وکړو اوس دا د طالبانو چارواکي د نن شرایط مساعد دي هر شی اوسه کینو خبرې وسه کوو خپل حقوق ته نه غواړو همکاري وسه کوو
نو تاسو خو نه کوئ چې اوس ورټای راواخلو کا ار څوک د داعش په هاړه باندې د هارې نورې ډلې تخریبکارې ډلې ایمون تشویش زیاته دا ایمون مسؤلیت نه ده دا د نړیوال او د سیمې هیوادو مسؤلیت ده لکه چې مخکې مې نومونه ته واخیستل اوس مونږ د خپل واکدارانو نه پوښتنه کوو چې وروره مونږ ته دغه ولس ته اطمینان ورکړي پاکستان سره په کوم موضوعات غږېدلې د څوک چې اوس د ایسای غړی وو په څه شی سه وغږېدی چې شته راغله دا بې عقل بچی چې شته پره راغلی وو ده په داسې اساس وخت کې څه کوې ایسای بچیه ته د ما خبرې کوې څه کوې چې شته راغلی چا وویلې چې هلته دغه نه دغه واکداران مخکیني لاړ دي هغو رالېږلی وو چې ته اوس طالبان سه وغږېږې چې مونږ ته یو ځای مای راکړي وروره ګوره زه حساسیت در سره لرم ایسایه په لا لا قسم درته خورم چې دا ټول دومره وړوکی بچی یم حساسیت در سره لري ځکه ته ما داسې دښمن یې چې د پیړیو پیړیو دښمن مې نو طالبان ورونه مو دغه حساسیتو ته باید مد نظر ونیسي دا د ما غوښتنه مشروع غوښتنه ده که څوک خوشحالېږي که څوک خفه کېږي که نه زه چې امریکا نه منم ایسا خو قطر نه منم ولاکه ککه یوه لحظه یې ومنم یوه لحظه نو دغه مسایل دي چې مداخلات باید بند شي دا واکمنان دي مونږ مسؤلیت لري او زه یې لمن یم حتی بعضې دوی خبرې مې چې واورېدې د مجاهد صاحب د ډیورن مسله مثلا دغو کې دوی ډېر ښه نظر لرلو ښه دریځې لرلو په خدای که اشرف غني دغسې جرات کولی شو په لا لا که کرزي دغه جرات کولی شو لیکن دوی خو دغه دوی کې جرات شته ده ا دې اغزان تار باندې دوی وغږېږي در تماسونه یې ونیول په تلویزیونو کې تاسې ګورئ دې خبرې کوي دوی کې انشاءالله دا جرات شته ده زه نور هم غواړم چې دغه جرات دې زیات کړي او افغانانو ته کوشش باید دا وکړي چې زغم باید ولري او حوصله باید کار واخلي نو موږ اوس راځئ افغانانو راجګ شئ راځئ چې د ټولو مداخلاتو په ضد راووځو دا یې ملي خبره ده ملي خبره ده چې ورته پاکستان ایران فرانسه پلانکای پلانکای خدای مدار بدر کا لاندې نه دي تاسو په پلار او نیکشي صحیح ده ایمانی که چې هم فرانسې سره چې لاس ماس سره و دی ایمانی کم یاد کې و سره صحیح ده کایتانی که یې پلار دی هغه به م یادو که نه راځي راځي چې دغه هغه د پردي پاله یا پردي اړخ دې دغه جګړې بنامنې راځي چې ټول راوځو اخت ملي حرکت وایي او کدا داسې وایي چې نور قرار ناستې یو په تا باندې درغلل او هلته مجرمین پټ او ښځې درته وایم همدا په پنجشیر کې یو مجرم پټ ده ښه په ښځو باندې تجاوز کړی دی همدغه ښځې بې شرمه نه وایي چې ما هم جنس ما ښځې باندې دی ولې تجاوز وکړو څوک راون وتل قرار په پنجشیر کې پټ ده نو دغه پسې چې زه ورنشم ته ورنشې یخ عدالت نشي تامینېدی ثبات نشي راتلی امین صاحب حالا که طالبان با جهان توافق کردند که به هیچ گروه توریستی اجازه نمیدن که از خاک افغانستان علیه کشور دیگر استفاده کنه شما چی فکر میکنین در 20 سال گذشته جهان در افغانستان وجود داشت اما در برابر گروه های توریستی اقدام سریع و بجای را انجام ندادن طالبا با امکانات کم میتونن که جلو گروه های توریستی را بگیرن تا دیر خی خبر ته اشاره وکړه زه به تاسو ته د تورستان زال یې درته وښیم زنده اوس درته وایم خدای ما خبر ولې نه اوري پاکستان د تورستي ډلو ځای ده ایران یې ده صحیح ده عرب کومک ورسره کوي امریکا ته هم یې انګلیس هم ده فرانسه هم ده روس هم ده دا یې تاسو ادرس نه دي څه جوړ کړي دي خلک راځئ دغه د تورزم هغه ته پس منظر ته فکر وکړو چې چا منځته راوړل څوک وو دغه جهان په څلوېښتو کالو کې کومې خواته لاړ ده د پنځوسو کالو کې چا څه وکړل همدغه غرب ته یې همدا امریکا ته یې دا یو ګیم ده وروره دا یو ګیم ده چې زه القاعده نه زه درته وایم چې ته یې زه درته وایم چې ته یې ته خو راځه ما څه وغږېږه که نه راځه دغه نړیوال ده ولې نړیوال سترګې په پټې وي فکر ده ولې په پاکستان اوس دوی بلاردن نه وایي چې تورست صحیح ده ښه چېرته پیدا شو په پاکستان کې تا پاکستان سره څه وکړل کوم معامله دې وکړه د بن لادن پر هغه راغلی بي پنځه لاو دې ته اړې دره باندې کړې درازه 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 تا پاکستان ته دې څه وکړل نه ته د نړیوال تروریزم سره شریک یو هغه ملکي تاسو جهانی نړیوال تروریستانی هیڅ دغه کې شک هم نشته وخت چې ته تروریست یې بیا دلته ما ته وایې چې تغه زه څه لرم چې دوی مخه ونیسم د تا خبره یو نیم لک نفر دلته دې پروت وو خو په خارو کې دې څه کول چې راته پروت وي خو په مغه سره داتو کې به پروت وي اند یو نیم لک پاوزه افغانستان به امن و خیر خیرات بو
نه بابا ته شهر نو کې پروت یې ته دلته په هغه کې به پروت وې ما ته د سرخوږی دلته جوړ کړی و ته په قندارو په لوګرو په وردګو په نورو هوا ولایتو کې تاسې کور په کور خلکو ته وګرځېدی نه هغو خپل مکلفیت نه ده دا کړی دا زمونږ حق ده مونږ د نړیوالو ټولنو سره لویه یوه دعوه لرو لویه یوه دعوه لرو اوس ای کاش داسې څوک وای چې دغه یې مونږ دعوه یې مخ ته وړې وای پاکستان مانه څه وغواړي خو راځه هلته نړیوال سټیج باندې کښېني ایران د څه رانه غواړي یو نسخه خو رسمي راکوي زه د طالبان وروڼو غږ کوم چې وروڼو د هر هېواد نه یوه رسمي نسخه راواخلئ چې ته ما سه څه ده کوم اړیکې غواړي دا هسې ته نه واخله او ملت ته وښیه چې او ملته دغه پاکستان مانه دغه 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 غواړي اشرف غني و د هغه نورو چارواکو نه پټې پټې خبرې مه اوسه کوئ صحیح ته نه واخله ولس ته وښیه یا ولس به درته وایي چې درسره یې په ورځو یا به درته وایي چې ورځ نه اوسه وایک همداسې امریکا همداسې روسیا همداسې ایران دا پټې دغه راغی په هر کې کېناسته ډوډۍ هسه وخوړله خبرې پټې بیا ووځه دا ګټه نه کوي مونږ باید شفاف سیاست ولرو خصوصا په دغو شرایطو کې امریکا نه راځه امریکا راته وایي چې د تورس چېته وو سامې نه وویلي چې حمله په کابل باندې کېږي احمق بچی ښه خبر یې چې وایي چې کابل باندې حمله کېږي بیا حمله هم کېږي دا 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 څلور کوم استخباراتي زه خو هم نظامی سړی یم هر څه نه خبري مخې نه نسی بیا بمبار دم په یاسې کور کې چې هغه ټول ماشومان وژني اور ته قاتل دی ته مجرم دی ته خاین دی تا نه باید مو حساب واخلو خدای دې مونږ تم لګا تم متم راکی ښه دغه لګه وسلوال پاوز لګ مو قوي شي چې هر یو سره محاسبه وسره وکړو اوس خو مات ګوډ یو صاحب نه وسلې لرو نه توپونه لرو نه ټانګونه لرو هغه هم رانه شروع کړل هغه هم رانه یو لرلو خو قوي وسلوال پاوز مو لرلو چا مات کو اندغو خلکو اندغو په نوم د مجاهدینو د هغه ټول خرڅ نه کړل پس امین صاحب طالبا با چه مفکوره و با چه امکانات تعهد سپردن که اجازه استفاده از خاک افغانستان علیه کشور دیگر نمیتن؟ یعنی تعهد دوی دعاده چه دوی با مبارزه کهوی دوی متحد دی چه چه تا به اجازه نور کهو صحیح ده؟ لیکن آ چه زی وست نلرم تا مثال ما سی وست نیی زی دومر قوی و سلوال پز نلرم اما اثرادات خلاص دی نو دغا تعهد خو دوی خو دی بل جی نرازی کنه دوی دغه داعش د کوم ناراضي د چین نه را روان دي د بل ځای نه را نو دوی باید دغه تعهد هم نړیوال دی او هم سیمه ییزې هېوادونه دي چې دا ټول موږ سره باید دا تعهد ورکړي او چېرته د نړۍ او د سیمې ثبات وایي او دغسې چې تضمینات موجود وي تش خبرې وي نو زه فکر کوم چې تشویشونه دي موږ هم په ځای دي د خلکو سر زه تشکر سلام علیکم.